بسم الله الرحمن الرحیم. ټکنیکل امید ته بخیر راغلی. زه یم ستاسو ورور ذبیح الله امید. په نننۍ ویډیو کې زده کوو چې له مخ څخه داغونه څنګه لرې کړو په فوټوشاپ کې، او مخ ته صفاوالی څنګه ورکړو، سکن ریټچنګ څنګه وکړو. نو ما سره نن ورځ فوټوشاپ C6 را سره دی. فایل ته راځم. ما له pixels.com څخه یو عکس را ډاونلوډ کړی دی چې په مخ باندې دانې موجودې دي. نو دغه عکس جوړو، له مخ څخه یې دانې لرې کوو. تر ټولو نه مخکې دغه لیر کاپي کوم او دې ته نوم ورکوم remove blemishes. اوس سپاټ هیلینګ ټول راخلو یا په جې باندې کلیک کوو او په دغه دانو باندې دغه سپاټ هیلینګ برش چې دی دا ګرځو تر څو دغه دانې چې دا ختمې شي. چې کوم ځای کې هم تاسو لکه نښه غوندې تور ټاکې وي، دانه وي، په هغې باندې داسې وګرځوئ. په لیفټ کلیک نیولو سره ماوس وخوځوئ، دغه خپله نښه کېږي. تر اکثر حده پورې دانې لرې شوې. اوس د دې لیر بیا کاپي اخلو او دې ته نوم ورکوو سکن ریټچنګ. باندې سکن ریټچنګ لایر باندې درېږو، نارمل ته راځو او دغه نارمل په ځای ویوډ لایټ انتخابو. بیا کنټرول آی باندې دغه انورس سلیکشن کوو، مونږه انورس اخلو. اوس راځو فلټر ته او په فلټر کې ادرس ته راځو او ادرس کې های پاز اخلو. های پاز د دې عکس لپاره ما تقریبا زیات اخلم، تقریبا 90 پورې اخلم. هغه که چېرته بل عکس وي، عکس کمزوری وي، نو هغې لپاره تقریبا 30 ته پورې 100 پورې هم کفایت کوي. عکس ته ګورو په هماغه باندې په هماغه اندازه باندې های پاز اخلو. مونږه اوکې باندې کلیک کوم. بیا راځو فلټر ته، بلر ته راځو او دا ځلې ګاشین بلر انتخابو. ګاشین بلر چې دی دا کم انتخابو، تقریبا 6 پورې زه انتخابوم او اوکې کوو. اوس راځو په دغه ځای کې په لیر باندې ماسک جوړو. نو په دغه نښه باندې کلیک کوو او دغه ماسک چې دی دا هم انورس کوو. کنټرول آی باندې کلیک کوو چې رنګ یې تور شي. دغه دی رنګ یې تور شو. اوس زمونږ چې کومه خوښه یې په هماغه ځای باندې دغه برش چې دی دا ګرځو تر څو کوم ځای چې موږ غواړو چې صفا شي، ریټچ شي، هماغه ځای. لکه سترګې پرېږدو، ویښتان پرېږدو چې دا بلرنس پکې را نه شي. فقط هغه ځای چې پوستکی وي په هغې ځای باندې دا کرسر ګرځو. د دې ځای نه شروع کوم، زه کرسر پرې ګرځو. دا وګورئ دوستانو څومره صفا سکن جوړ شو. اوس دا دواړه لیر چې دي دا مونږه مرچ کوو. دواړه انتخابو، راځو مرچ لیرز ته، دا مرچ کوو. اوس یې وګورئ دوستانو، زه که چېرته لږ زوم کړم تاسو ته، د دې دا سکن ریټچنګ تاسو وګورئ څومره صفاوالی راغلی دی پکې. مخکې داسې و او اوس داسې دی، ډېر زیات تغییر پکې راغلی دی.
دوستانو که چېرته ویډیو مو خوښه شوه لایک یې کړئ، له نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ او همدارنګه چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. په بل نښه باندې په زنګ نښه باندې کلیک وکړئ تر څو راتلونکي ویډیوګانو څخه هم زر تر زره خبر اوسیږئ. مننه، تر بیا، د الله په امان.